دلوی سکتن تعالی پنامه گران زکاون کو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته هله دا چروغ جوړو وسه یو د صحت جامې مو پرتانوي زه مدینه محمدی نن بیا خپل نوې موضوع سره چې هغه دی ترمینان په حق داستاس په درانه چوپړ کې حاضر یم هله منده ما چې د موضوع تر پای پورې موږ سره وسیږي او له دې موضوع څخه تاسو یو نوی شی زده کړئ ګران زکاون کو مخکې له دې نه چې موږ په نوې موضوع باندې بحث وکړو تاسو ته به د تیر درس یادونه وکړم چې زموږ تیر درس د څه شي په حق لوو آفرین دیو میټریکس دی ترانسپوز میټریکس په حق لو چې موږ څنګه کولای شو دیو میټریکس څخه ترانسپوز میټریکس واخلو کله چې په یو میټریکس کې د سترونو ستونونو ځایونه سره بدل شي نو هغه میټریکس نوی میټریکس چې ایجادیږي هغه د څه په نوم یادیږي د ترانسپوز میټریکس په نامه یادیږي چې د هغې خواص او مثالونه موږ په تېر درس کې بحث وکړ پیر انشاءالله چې تاسو ورکه ستونزه ونه لرئ نو نن زموږ نوې موضوع ګران زده کوونکو څه ده ټولګای مو یو لسم ده مضمون ریاضي ده موضوع مو هم دیترمینانت په حق لده او موخه مو ده تر څو چې موږ دیترمینانت وپیژنو او په ورځني ژوند کې ورڅخه کار واخلو ښه ګرانو زده کوونکو مخکې له دې نه چې موږ دا موضوع وڅېړو نو تاسو راشئ په سکرین کې چې کوم انځور ګورئ له دې انځور څخه هم تاسو ډیر د دیترمینانت په حق له معلومات حاصلولی شئ دیترمینانت دلته تاسو دا انځور چې وینئ یا ګرانو زده کوونکو په ورځني ژوند کې تاسو زیات ورسره سر کار لرئ د وسایلو د تنظیم او خاصتا په فروشګاوو کې په خرڅلاو ځایونو کې د وسایلو یا د اشیاوو د تنظیم لپاره له څه څخه کار اخیستل کیږي له کارتنونو څخه کار اخیستل کیږي نو د دغه کارتنونو تاسو درسونه په نظر کې ونیسئ چې یو بوده ده دوه بوده ده او درې بوده ده د دغو بودونو د لاسته راوړلو لپاره د دې بودونو د څرګندولو لپاره که هغه دوه د وسیګي هم درې بوده وسیګي نو لسه څخه کار اخیستل کیږي ډیر ښه دیترمینانت څخه کار اخیستل کیږي نو مونږ به داسې ویلی شو چې دیترمینانت مونږ ولې وایو او ولې ورڅخه کار اخلو ګرانو زده کوونکو دیترمینانت او میټریکس ترمنځ هغومره زیات توپیر نشته ده خو کارونه یې د دیترمینانت چې ده دا لږ توپیر لري له میټریکس سره مونږ کولی شو دیترمینانت په واسطه د سوبودی ارزښتونو هغه سرګنوالی رامنځته کړو یا هم سرګند کړو او بل دا چې په اقتصاد کې په انجینرۍ برخه کې په سوداګرۍ برخه کې موږ کولی شو له څه څخه کار واخلو له دیترمینانت څخه کار واخلو اوس تاسو ګرانو زده کوونکو شاید د ټولو په ذهن کې دا پوښتنه رامنځته شوې وي چې ښایي دیترمینانت او میټریکس سره څه توپیر لري ګرانو زده کوونکو ډیر ښه سوال دی تاسو به ښه دقت شئ د دې ځواب ته میټریکس چې دا د شمیرو یوه ډله ده اما دیترمینانت چې دا یو ځانګړی شمیر دی چې د هماغه میټریکس مربوط کیږي بل دا توپیر لري ګرانو زده کوونکو چې په میټریکس کې چې دا باید د قطارونو او د ستونونو شمیر چې دا هغه برابر سره نه وي اما په دیترمینانت کې هرومرو باید د قطارونو او د ستونونو شمیر سره سوي برابر وي نو کله چې دا توپیرونه په دیترمینانت او میټریکس کې مونږ وینو نو د ریاضیکي له اصطلاح نه به مونږ دیترمینانت څنګه تعریفوو را به شو اوس به دا ولولو دا شکل ګرانو زده کوونکو چې تاسو وینئ د څه شي شکل ده د دیترمینانت شکل ده چې وروسته په مثالونو کې په فرمول کې به تاسو ته ډېره په واضح توګه سره ښکاره شي خو دې انځور کې یوازې تاسو دومره پوه شئ چې د دیترمینانت شکل کوم شکل سره واضح کیدلی شي دا شکل مربوط د څه کیږي مربوط دی دیترمینانت کیږي ها اوس به راشو ګرانو زده کوونکو په ریاضیکي اصطلاح کې به ووایو چې دیترمینانت یعنې څه که چیرې د ای میټریکس یو حقیقي عدد ته نسبت ورکړل شي د ای د میټریکس له دیترمینانت څخه عبارت دی که د ای میټریکس مساوي کیږي له ای یو یو ای یو دوه ای دوه یو ای دوه ای دوه سره د میټریکس دیترمینانت په دیترمینانت دی یا هم په داس حالت کې دیترمینانت دی او یا په داس شکل سره په ډول سره یې څه کوو ښوول کیږي نو کله چې ګرانو زده کوونکو بیا هم کله چې د ای میټریکس یو حقیقي عدد ته نسبت ورکړل شي نو هغه سره د هماغه میټریکس دیترمینانت ده د ای میټریکس څه کیږي د ای میټریکس ای میټریکس یو څه ته نسبت ورکړل کیږي حقیقي عدد ته نسبت ورکړل کیږي نو دا چې کله حقیقي عدد ته نسبت ورکړل شو له څه څخه عبارت دی له همدغه د ای میټریکس له دیترمینانت څخه عبارت دی که د ای میټریکس مساوي کیږي له ای یو یو ای یو دوه ای دوه یو او ای دوه دوه
چې دای عناصر دي کوم نو میټریکس ته مرتبه سره 2 په 2 کده نو د دې ډیټرمینانت مونږ په کوم شکل سره خودلای شو یا هم داس شکل سره خو سی ډیټرمینانت دی دی یا هم په کوم شکل سره خو ډیټرمینانت دی ای په داس شکل سره خودلای شو او عناصر کې خو بیا په کوم شکل سره خو وای چې ډیټرمینانت دی ای مساوي کېږي لس سره ای یا و یاو ای یا و دوا ای دوای یاو ای دوای دوا نو دا څه شو د ای میټریکس ډیټرمینانت شو کله چې مونږ د ای میټریکس یو حقیقي عدد ته نسبت ورکړو نو د ای د میټریکس څه ده ډیټرمینانت څخه عبارت دی چې شکل هم ما تاسو ته وښوده چې په کوم شکل سره یې مونږ ښودلی شو بل ګرانو زده کوونکو د بحث موضوع چې ده هغه څه ده کله چې د یو میټریکس مرتبه یې ان په ان کې وي ان سطرونه ولري او ان ستونونه ولري نو د دې میټریکس ډیټرمینانت مونږ څنګه ښودلی شو لکه تیر درسونه کې هم تاسو ولوسته ګرانو زده کوونکو کله چې یو میټریکس یعنی ان په ان کې مرتبه یو سیږي مونږ د هغې میټریکس څنګه ښوده اوس ډیټرمینانت هم هماسې ښودلی شو کله چې یو میټریکس وي چې مرتبه یې ان په ان کې وي نو د دې ډیټرمینانت په کوم شکل سره ښودلی شو په داسې شکل سره سې ډیټرمینانت د ای مساوي کېږي له ای یاو یاو ای یاو دوا هم دا سې د ملري ل ای یا و ان سره یا هم ای دو ای یو ای دو ای دو تر ای دو ای ان پورې انم سات ستونه پورې دا ادامه لري یا هم هم دا سې ادامه لري ای درې یو ای درې دو ادامه لري تر ای درې انم ستون پورې ګرانه ساکونکو د دې سترونه هم ادامه لري لکه ای ان یو انم ساتر پورې ای ان دوا بیا هم انم ساتر پوری او ای ان ان انم ساتر انم ستون نو دا ان په ان کې سره ډیټرمینانت ده په داس شکل سره موږ څه کولای شو خودلای شو کچیر یو میټریکس چې مرتبه ای ان په ان کې وي نو په داس شکل سره موږ څه کولای شو ډیټرمینانت خوولای شو ها اوس برا شو چې موږ په ډیټرمینانت کې البته د 2 پر 2 مرتبه میټریکس ډیټرمینانت موږ څنګه محاسبه کولای شو ما تاسو ته ویل ګرانو زده کوونکو په حوال سلاید کې هم کله چې دوه بودی یا درې بودی وسله اوسیږي د هغې هغه بودونه ارزښتونه چې موږ پیدا کوو نو په کوم شکل سره پیدا کوو ښه ګرانو زده کوونکو اوس دلته د 2 پر 2 مرتبه د میټریکسونو د ډیټرمینانت محاسبه ده چې موږ څنګه کولای شو د دې ډیټرمینانت محاسبه کړو که چیرې د ای میټریکس مساوي له ای بی سی دی سره دا میټریکس ډیټرمینانت په لاندې ډول تعریفوو په څنګه ډیټرمینانت د ای مساوي کېږي له ای بی سی دی سره داسې صورت کې چې د اصلي قطر عناصر سره ضربه وو او د فرعي قطر عناصر ورڅخه څه کوو تفریقه وو اوس به زه دا تاسو ته وښایم چې څنګه موږ کولای شو د 2 پر 2 میټریکس چې مرتبه یې 2 پر 2 وي ډیټرمینانت محاسبه کړو که د ای میټریکس مساوي کېږي له ای بی سی دی سره نو د دې ډیټرمینانت موږ څنګه کار کوو د ای میټریکس ډیټرمینانت مساوي کېږي له ای بی سی دی او دلته ګرانو زده کوونکو اصلي قطر سره ضربه وو یعنی ای دی منفی دی فرعي قطرونه عناصر یعنی بی سی په داس شکل سره څه کولای شو ښودلی شو اوس به زه تاسو ته مثال هم کار کوم په مثال کې تاسو په واضح توګه سره پوهیږئ چې څنګه موږ د 2 پر 2 مرتبه میټریکس ډیټرمینانت ښیو د ای میټریکس چې مساوي کېږي له 3 څلور و دوه سره چې دای عناصر دي میټریکس ډیټرمینانت حساب کړي مونږ به د دې ډیټرمینانت محاسبه کوو چې د دې میټریکس ډیټرمینانت عبارت لسه څخه ده میټریکس ګرانو زده کوونکو مونږ ته راکړی چې د ای میټریکس مساوي کېږي له 3 څلور و دوه سره د دې ډیټرمینانت وای تاسو محاسبه کړئ نو د ای میټریکس ډیټرمینانت مساوي کېږي له 3 څلور و دوا عناصر لیکو د اصلي قطر عناصر سره ضربه وو 3 ضرب 2 کې شپږ منفي د فرعي قطر عناصر څلور ضرب وو کې اته ویشت کله چې د اته ویشت نه شپږ لاړ څه پاتې کېږي ګرانو زده کوونکو ماشاءالله 22 پاتې کېږي او علامه د کوم عدد نیسو ډېر ښه د غټ عدد نیسو نو د دې حاصل څه سو ګرانو زده کوونکو منفي 22 سو څه کولای شو د 2 پر 2 مرتبه میټریکس موږ څه کړو محاسبه کړو
بله موضوع ته به ګرانو زده کوونکو راشو چې هغه څه ده د درې پر درې میټریکسونو د ډیټرمینانت محاسبه ده یا هم درې بودي شکل ته یې که ورته ورته ورکړو یا هغه چوکاټ یا هغه چې ما تاسو ته مثال درکړ کارتن درې بودي شکل یې درلوده نو هغه درې بودي ارزښت چې موږ څرګندوو له څه څخه کار اخلو د درې پر درې مرتبې میټریکسونو د ډیټرمینانت محاسبې څخه موږ کار اخلو د میټریکس ډیټرمینانت په پام کې نیسو دا دیترمینانت ده چې د ای دیترمینانت مساوي کیږي درې پر درې مرتبه ده نو د دې دیترمینانت محاسبه موږ په کوم شکل سره کولی سو دلته دا شکل چې ګرانو زده کوونکو تاسو مینه ښه ورته ځیر شئ لکه څنګه چې ما تاسو ته هغه کارتن مثال درکړ په کارتن کې څو بوده ول درې بوده ول نو دغه درې بوده ټول په کوم خط کې راغلي دي په یو خط کې راغلي دي که هغه د اکس مختصات وي یا هم د وای مختصات وي نو دلته ګرانو زده کوونکو هر یو ستون د دې ډیټرمینانت تاسو ښه په نظر کې ونیسئ چې هر یو ستون د دې یو بود دی هر یو ستون د دې ډیټرمینانت د کارتن څه دی یو بود دی نو دغه بودونه ارزښتونه چې موږ څرګندوو د څه په واسطه کوو د درې پر درې مرتبې د میټریکسونو د ډیټرمینانت د محاسبې په واسطه سره کولی شو اوس به دا موږ او تاسو ګرانو زده کوونکو ولولو چې مثال کې موږ څنګه کولی شو د درې پر درې مرتبې میټریکس ډیټرمینانت محاسبه کړو د لاندې ډیټرمینانت مقدار په لاس راوړئ دلته موږ ته ډیټرمینانت راکړی دی خو ګرانو زده کوونکو مخکې له دې نه چې موږ دا کار کړو په دې به بحث وکړو چې څنګه درې پر درې مرتبې میټریکس موږ کولی شو ډیټرمینانت محاسبه کړو په ګډه به دا سره کار کړو ها ګرانو زده کوونکو اوس به دا مثال موږ او تاسو په ګډه سره حل کړو چې څنګه کولی شو د درې پر درې مرتبې میټریکس ډیټرمینانت څه کړو محاسبه کړو دلته تاسو وګورئ موږ ته ډیټرمینانت راکړی چې بی مساوي کیږي له څو سره دوه شپږ منفي درې پنځه یو دوه او بل سطرې دا څلور منفي یو او دا هم اووه ها ګرانو زده کوونکو دلته ښه ځیر شئ دا میټریکس چې کله موږ محاسبه کوو نو دا ځینې مراحل لري مرحله یوه یوه زه تاسو ته کار کوم تاسو هم ښه دقت شئ ځیر شئ چې ورکې ستونزه پیدا نه کړئ لومړی د دې درې مرتبې میټریکس محاسبه کولو لپاره موږ څه کوو لومړی ستون او دریم سطر لمانځه وړو لومړی ستون او دریم سطر څه کوو لمانځه وړو د دو تقاطع کوم عدد ده سالور دی نو دا به له دې سره ضربه وو دلته ګرانو زده کوونکو څه پاتې شو دوه پر دوه ډیټرمینانت پاتې شو یا دوه پر دوه میټریکس پاتې شو نو د دې څخه موږ یې په اسانه توګه دا معلومولی شو داسې لیکو ګرانو زده کوونکو چې دا مساوي کیږي له څه سره د دې اصلي قطر عناصر سره څه کوو ضربه وو دوه زر په شپږو کې دولس آفرین منفی درې زر په منفی یو کې یو کې منفی درې کېږي بیا ځکه چې دا منفی کېږي نو د منفی علامه چې کله موږ منفی سره زر کو منفی زر په منفی کې مثبت مثبت درې او د تقاطع عدد کوم د ګرانو زده کوونکو څلور ده زر په څلورو کې نو دا به سره جمع کړو درې او دولس څو کېږي پنځلس پنځلس زر په څلورو کې څو کېږي څلور پنځه شل یو حاصل څلور یو شپېته کېږي نو څه څو حاصلې شپېته سو لومړی مرحله ګرانو زده کوونکو دا وه چې موږ لومړی ستون او دریم سطر له منځه وړو کوم عدد چې دوی کې تقاطع کې ده هغې سره یې څه کوو د اصلي قطر عناصر منفي د فرعي قطر عناصر سره ضربوو اوس بله مرحله ګرانو زده کوونکو څه ده چې بي مساوي کېږي له دوه شپږ منفي درې پنځه یو دوه څلور منفي یو او اووه دا میټریکس خو موږ او تاسو ولیکه څنګه کولی شو اوس دویمه مرحله یې سرته ورسو دویمه مرحله کې موږ ګرانو زده کوونکو ښه ځیر شئ دویم ستون له دریم سطر سره څه کوو له منځه وړو دویم ستون له دریم سطر سره له منځه وړو دلته د تقاطع عدد څو ده منفي یو ده دلته بیا هم دوه پر دوه میټریکس پاتې کیږي چې دا څه کوو سره ضربوو او تفریق حاصلې کړو دا به مساوي شي له څه سره ښه دلته ځیر شئ ګرانو زده کوونکو دوه زر په دوه کې دلته تقاطع عدد منفي ده او منفي علامه څه کوو دلته لیکو دوه زر په دوه کې څلور منفي درې زر په پنځو کې منفي پنځلس منفي زر په منفي کې مثبت مثبت پنځلس د تقاطع عدد څو ده منفي یو ده نو دا مساوي کېږي له څه سره منفي څلور جمع پنځلس ماشاءالله نولس او منفي زر په منفي یو کې
کله چې منفنونه ظرف منفی یو کې کو اصل سو کېږي ماشاءالله مثبت نولس کېږي. دا دویمه مرحله وه چې په دې واسطې سره موږ کولی شو د یو مټریکس څه وکړو هغه درې پر درې مټریکس مرتبه معلوم کړو. دلته بیا هم ګرانو زده کوونکو بې مساوي کېږي. درېیمه مرحله به یې سرته ورسوو. دوه شپږ منفي درې پنځه یو دوه څلور منفي یو و د دې میټریکس اوس درېیمه مرحله البته دیترمینانت درېیمه مرحله یې سره ګرانو زده کوونکو چې درېیم سطر درېیم ستون له درېیم سطر سره څه کوو له منځه وړو د دې تقاطع سره و ده. نو کله چې دا له منځه یوړ بیا هم دوه پر دوه میټریکس موږ ته څه سو پات شو. دا به داسې ولیکو ګرانو زده کوونکو چې دا دیترمینانت د دې مساوي کېږي له څو سره اصلي قطر عناصر څو دي دوه زر په یو کې آفرین دوه شپږ زر په پنځو کې دېرش منفی دېرش بخښنې سره منفی دېرش او د تقاطع عدد هم څو ده اووه ده. نو د دېرشو نه چې دوه لاړ سي منفي اتهویشت ضرب اووه کې کله چې اووه سره یې ضرب کړو مساوي له څو سره کېږي اووه ضرب اتو کې شپږ پنځه شپږ دي یو حاصل پنځه حاصل اووه دوه څوارلس پنځه حاصل یویشت منفي ځکه چې منفي ضرب په مثبت کې منفي کېږي منفي دوه سوه شپاړس. اوس دلته ګرانو زده کوونکو تاسې ښه ځیر شئ د لومړۍ مرحلې څه شو شپېته دویمه مرحله نولس درېیمه مرحله منفي دوه سوه شپاړس. دا درې واړه موږ څه کوو دا درې واړه سره جمع کوو یعنی شپېته جمع دویمه مرحله کې نولس درېیمه مرحله کې منفي دوه سوه شپاړس دي نو منفي دوه سوه شپاړس مساوي کېږي له څو سره دا چې جمع کړو نهه اویا منفي دوه سوه شپاړس چې کله یې ترې تفریق کړو منفي یو سلو ولس د دې حاصل څه کېږي پاتې کېږي. نو هیله ده چې تاسو دا مرحلې زده کړې اوسېسي درې مرحلې موږ لرو تر څو چې وکولی شو د یو درې پر درې مرتبې میټریکس مرتبه موږ څه کړو هغه درجه یا دیترمینانت یې محاسبه کړو. ښه اوس به ګرانو زده کوونکو بلې موضوع ته زموږ راشو چې هغه د څه په هکله ده د ساروس په طریقه د دیترمینانت محاسبه ده. موږ څنګه کولی شو د ساروس په طریقه باندې دیترمینانت محاسبه کړو په دغه طریقه کې د دیترمینانت دوه لومړي ستونونه ښي لوري ته په لاندې ډول تکرار لیکو. لکه ګرانو زده کوونکو تاسو دلته ولیده که نه چې موږ مثال دلته کار که زه به مثال کې دا هم تاسو ته واضح کړم چې څنګه موږ کولی شو د ساروس په طریقه باندې داغه کړو پیدا کړو د لاندې دیترمینانت قیمت د ساروس په طریقه په لاس راوړئ. دیترمینانت یې موږ ته راکړی ده د دې دیترمینانت به موږ محاسبه په کوم ډول سره کوو د ساروس په طریقه به یې کوو چې څنګه کولی شو د دې نتیجه موږ محاسبه کړو. ښه ګرانو زده کوونکو په دې کې هغه شرط څه ده موږ ته یې دلته راکړی ده چې د ام دیترمینانت مساوي کېږي له څه سره درې دوه منفي یو منفي څلور درې صفر پنځه منفي دوه شپږ. ښه په دقت سره زیر اوسېږئ ګرانو زده کوونکو لکه څنګه چې مخکې ما تاسو ته وویل چې د لومړي ستون او دویم ستون عناصر څه کوو بیرون لیکو داسې لیکو چې درې منفی سالور او پنځه دویم ستون عناصر هم لیکو دوه درې او منفی دوه. اوس به ګرانو زده کوونکو دلته څه کوو کوم مراحل ترسره کوو د اصلي قطر عناصر سره څه کوو ضربوو د دې له مجموع څخه د فرعي قطر عناصرو حاصل ضرب تفریقوو لکه څنګه ګرانو زده کوونکو دا به سره ضرب کړو درې ضرب په درېو کې نهه نهه ضرب په شپږو کې څلور پنځوس جمع اوس د بل اصلي قطر عناصر سره ضرب وو دوه ضرب په صفر کې صفر صفر ضرب پنځو کې صفر جمع منفي یو ضرب په منفي څلورو کې مثبت څلور مثبت څلور ضرب په منفي دوو کې منفي اته څه کېږي منفي اته کېږي. او بل ګرانو زده کوونکو منفي د فرعي قطر عناصر فرعي قطر عناصر دا دي سره منفي یو ضرب په درېو کې منفی درې منفی درې ضرب په پنځو کې څو کېږي ماشاءالله منفی پنځلس. او دلته بیا درې ضرب په صفر کې دلته یو عنصر صفر ده نو حاصل هم څو ده صفر ده. دوه ضرب په منفی څلورو کې منفی اته منفی اته ضرب په شپږو کې منفی اته څلوېښت. ښه اوس به دا ساده کړو ګرانو زده کوونکو څلور پنځوس نه سي اته لاړ سي څو پاتې کېږي څوارلس نه سي اته لاړ سي سو پاتې کېږي آفرین شپږ او دلته هم څلور پاتې شپږ څلوېښت. دلته منفي پنځلس
او منفی اته سلویک سره سره کیږي جمع کیږي 15 او اته سو کیږي ګرانو زکونکو ډیر ښه د الاسندریا او حاصل سلور یو شپږ درس نو دا مساوي کیږي له سو سره سلور شپته منفی ضرب منفی کی مثبت درې شپته سم مساوي کیږي سو سره یو سلو نه سره نو په دې طریقه سره هم موږ کولای سو د ساروس په طریقه باندې د ډیټرمینانت محاسبه وکړو یو دا ده چې دوه ستونونه سره باسو په بیرون کې لکو یو بل طریقه ګران زکونکو دا ده چې موږ سکو دوه سترونه کتل کو درې دوه منفی یو منفی سلور 3 0 15 منفی 2 شپږ همداسې دغه لومړی سطر او دویم سطر کتلې کو 3 2 منفی 1 منفی سلور 3 0 کله چې دوم کته ولیکه بیا هم اصلي قطر عناصر سره ضربو او د فرعي قطر عناصر ورڅخه سکو تفریقه وو په داسې شکل سره همدا مرحله مخته بیایو نو عینې نتیجه موږ ته څه کیږي لاسته راځي په دې طریقه سره هم موږ د درې پر درې میټریکس ډیټرمینانت څه کولی شو محاسبه کولی شو نو ګرانو زده کوونکو زمونږ د نن موضوع د څه شي په هکله وه د ډیټرمینانت په هکله وه چې موږ څنګه کولی شو ډیټرمینانت محاسبه کړو ډیټرمینانت خپله څه ده کله چې د ای میټریکس یو حقیقي عدد ته نسبت ورکړل شي له ډیټرمینانت څخه عبارت دی چې په ډیټرمینانت د ای سره ښودل کیږي او د 2 پر 2 مرتبې ډیټرمینانت محاسبه او د 3 پر 3 مرتبې ډیټرمینانت محاسبه ولا چې موږ ولوستل مثالو سره هیله ده چې تاسو ورکه ستونزه ونه لرئ ستاسو کورنۍ دنده د 2023 پاڼې د تمرین حل دی چې تاسو به هغه کورونه کې کار کوئ ورته سوالونه دي هم دوه مثالو سره نو هیله ده چې تاسو ورکه ستونزه ونه لرئ تر بیا چې ستاسو په درنه پر که حاضرېږم تاسو په لویه بخون کې خدای سپارم الله مو ملشه.